چې واړه کائنات د چا د مخاد پیدا دی میاش کې د تشریف راوړې هغه مغزبا الحمدلله بیا په میلاد مصطفی آمد مصطفی مرحبا آمد مصطفی مرحبا اللہ تاریخ دولسم میاشوا د ربیع الاول و تاریخ دولسم میاشوا د ربیع الاول دنیا ته چې تشریف راوړو محبوب د لم یزل و دنیا ته چې تشریف راوړو محبوب د لم یزل دنیا ته چې تشریف راوړو محبوب د لم یزل دا کل ورځ د ګل وجه تشریف راوړو آمد مصطفی مرحبا آمد مصطفی مرحبا اللہ چې واړه کائنات د چا د مخاد پیدا دی میاش کې د تشریف راوړې هغه مغزبا الحمدلله بیا په میلاد مصطفی آمد مصطفی مرحبا آمد مصطفی مرحبا اللہ تیارې د جهالت خورې ورې وې په هر لور تیارې د جهالت خورې ورې وې په هر لور د کاڼو او د بوټو عبادت وکور پکور وای د کاڼو او د بوټو عبادت وکور پکور د کاڼو او د بوټو عبادت وکور پکور راتلو سره ختم شوي تیارې شولارا آمد مصطفی مرحبا آمد مصطفی مرحبا اللہ چې واړه کائنات د چا د مخاد پیدا دی میاش کې د تشریف راوړې هغه مغزبا الحمدلله بیا په میلاد مصطفی آمد مصطفی مرحبا آمد مصطفی مرحبا اللہ چې درې سوه شپېته خانقاه کې و بوتان وای چې درې سوه شپېته خانقاه کې و بوتان دا واړه شو په ځمکه راګزار هغه زمان دا واړه شو په ځمکه راګزار هغه زمان دا واړه شو په ځمکه راګزار هغه زمان ماړی اونړې دلې د قیصر او د کسرا آمد مصطفی مرحبا آمد مصطفی مرحبا اللہ چې واړه کائنات د چا د مخاد پیدا دی میاش کې د تشریف
تشریف راوړې هغه مغزبا الحمدلله بیا بیا په میلاد مصطفی آمد مصطفی مرحبا مرحبا آمد مصطفی مرحبا مرحبا اللہ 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 راغلی فرشتے و استقبال تد جانان راغلی فرشتے و استقبال تد جانان گویا و پا حمدنو دا پاک رب غنی سبحان گویا و پا حمدنو دا پاک رب غنی سبحان گویا و پا حمدنو دا پاک رب غنی سبحان بارانو دا انوارو پکال دا عبداللہ آمد مصطفی مرحبا مرحبا آمد مصطفی مرحبا مرحبا اللہ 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 چواڑ کائنات دا چاد مخاد پیدا دی میاشکن دی تشریف راوڑے آغا مغزبا الحمدللہ بیا بیا پا میلاد مصطفی آمد مصطفی مرحبا مرحبا آمد مصطفی مرحبا مرحبا اللہ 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 ناما پا قبیلوں کے دا ہاشم ازلیدا ناما پا قبیلوں کے دا ہاشم ازلیدا او دوال کائنا ذر ذر را خوشلیدا دوال کائنا ذر ذر را خوشلیدا دوال کائنا ذر ذر را خوشلیدا بس یو لعن شیطانو چه دے سر و پر جڑا آمد مصطفی مرحبا مرحبا آمد مصطفی مرحبا مرحبا اللہ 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 چواڑ کائنات دا چاد مخاد پیدا دی میاش کے دے تشریف راوڑے آغا مغزبا الحمدللہ بیا بیا پا میلاد مصطفی آمد مصطفی مرحبا مرحبا آمد مصطفی مرحبا مرحبا اللہ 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 پدی حاضر محفل کی چدی سمر سامعان وی پدی حاضر محفل کی چدی سمر سامعان پجما درد اوائے پاک نبی سلطان ای پجما درود اوائے پاک نبی سلطان پجما درود اوائے پاک نبی سلطان خاک سارا ہم سجاد پارا اغوائے دعا آمد مصطفی مرحبا مرحبا آمد مصطفی مرحبا مرحبا اللہ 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 چواڑ کائنات دا چاد مخاد پیدا دی میاش کے دے تشریف راوڑے آغا مغزبا الحمدللہ بیا بیا پا میلاد مصطفی آمد مصطفی مرحبا مرحبا آمد مصطفی مرحبا مرحبا اللہ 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 جل جلالہ